أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مونږ ټول چې دلته راځو په دې جذبې سره کېږو چې دا قرآن مونږ زده کړو په دې باندې عمل وکړو دا قرآن مونږ څنګه زده کېږي او دا هغې نه مونږ فایدې څنګه اخلو کوم داسې اسباب دي چې هغه مونږ اختیار کړو داسې خبرې چې په هغې باندې عمل وکړو قرآن مونږ ته زده شي هغه خبرې چې د هغې نه مونږ ځان بچ وساتو چې مونږ ته قرآن زده شي او په قرآن باندې الله پاک مونږ ته عمل نصیب کړي نو د قرآن نه د فایدو اخیستو خو ډېر ذرایع دي اسباب دي مختصرا دا دي اوله خبر دا ده چې د الله رب العالمین رضا طرف کوله زه دا قرآن ته کښېنم د دې لپاره چې زما نه الله رضا شي او ما ته الله پاک هدایت وکړي قرآن کې الله فرمایي یهدي به الله من اتبع رضوانه الله پاک هدایت کوي په دې کتاب سره هغه چاته چې هغه د الله پاک رضا لټوي څوک د الله رضا لټوي نو هغه ته الله پاک هدایت کوي نو هر څوک چې د الله پاک رضا لټوي قرآن به د هغه د هدایت ذریعه جوړېږي دویم دا د التقوا تقوا د الله تعالی نه یره قرآن خو ډېر خلق لولي په دې باندې خلقو غیر دینه خلقو هم تفسیرونه کړي هغه خلک چې هغه انګریزان دي هندوان دي سیکان دي هسې فهم څه کوي تفسیرونه به لیکلي تفسیرونه لیکن هغه خلق ته انداز نه دی شیعهګان بریلیان دا منکرین حدیثه هغوی قرآن لولي قرآن تفسیرونه هم لیکي د هغې باوجود د قرآن چې کومه فایده ده هغو ته نه حاصلېږي نو دا ولې دا ځکه چې په هغو کې د الله پاک یره نشته تقوا نشته صرف د معلوماتو د اضافي لپاره دا خبرې او دا کارونه کوي زما معلومات کې اضافه وشي نور د خدای نه یره مقصد نه جو هسې پاتې شي بیا د قرآن د فایده نشي اخیستی درېیم دا دی چې د الله پاک نه یره او د قیامت نه یره د خدای پاک نه په زړه کې یره پیدا شي او د قیامت ته سړی یریږي نو قرآن کې راځي ولقد آتینا موسی وهارون الفرقان وضیاء وذکرا للمتقین الذین یخشون ربهم بالغیب وهم من الساعة مشفقون تحقیق سره موږ موسی علیه السلام او هارون علیه السلام نه فرق راوستونکی کتاب او ورکړی چې تورات او رڼادار کتابونه موږ ورکړی هغه نصیحتو دپاره د متقیانو هغه کسان چې هغوی یېرېدل د خپل رب نه په غیبه باندې الله پاک یې لیدلی نه او د الله پاک نه یېرېده وهم من الساعة مشفقون او دوی د قیامت نه یېرېده د خدای نه یېرېده او د قیامت نه یېرېده نو الله پاک فرمایي چې دا قرآن دا تورات چې د هغو دپاره هدایت هم او رڼا هم وه او ذکر او نصیحت هم دا خبرې په هغو کې موجود دي څلورمه خبر دا ده چې سړی غوږ دی او چپي خبرې نه کوي نو هغه وخت کې به قرآن ته فایده رسوي قرآن کې هم دغه شرط راځي واذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون کله چې قرآن لوستل کېږي نو تاسو اورئ او چپ اوسېږئ د دې لپاره چې تاسو باندې رحم وشي نو که قرآن سړی زده کوي او د هغې نه فایده اخلي نو غوږ به ورته ږدي متوجه وي او چپ به اوسېږي او حدیث کې راځي چې د الله پاک رحمت داسې په منډه بل څه شي ته نه ځي لکه څنګه چې هغه اورېدونکي د قرآن پسې ځي څوک قرآن اوري په هغه پسې د الله رحمت په منډه ځي داسې بل څه شي پسې نه ځي د الله پاک رحمت پنځم دا دی چې د الله پاک د وعید نه یره کوله چې الله پاک کوم یرې بیان کړي دي که نه په وعیدات کې دا مه کوئ دا مه کوئ دا مه کوئ د هغې نه سړی ځان وساتي نو بیا به هله د قرآن د فایده واخلي او قرآن کې هم دغه شانتې راځي فذکر بالقرآن من یخاف وعیده پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته نصیحت وکړه هغه چاته چې هغه یریږي په قرآن سره وعید دي زما د وعید نه زما د وعید نه یو وعد دی وعده ده او بل وعید دی وعید باندې یروله نو زما د یرول نه چې څوک یریږي نو هغوی ته نصیحت وکړه په قرآن سره نو په قرآن سره نصیحت به هغه چاته کېږي چې هغه یریږي ورته بل ځای کې راځي سیذکر من یخشا زر ده چې نصیحت به واخلي هغه سړی چې هغه یریږي د الله پاک نه شپږم دا دی چې د دنیا ته میلان نه کوي او د خواهش تابعداري نه کوي د قرآن چې کوم دی لولي زده کوي د دې لپاره چې الله پاک پرې رضا شي د دنیا لپاره نه
د ډیګریانو او د دې لپاره هم زده کول نه دي پکار او د خواهشاتو تابعداري به نه کوي. دغسې خو بلعام بن باعوره چې دی هغه په بني اسرائیلو کې ډېر لوی عالم و، خو کله چې هغه خلکو هغه له لالچ ورکړو د دنیا محبت د هغه سره پیدا شو او خواهشاتو پسې شو، تابعداري د خپل خواهش وکړه او د موسی علیه السلام خلاف خیري وکړي. هغه ویل زه نه کوم، خلکو مجبوره کړم. ښځې ته یې وویل مال یې ورله ورکړو، ته درته ووایه چې خیري وکړي موسی علیه السلام خلاف. دا پیغمبر دی، زه به تباه شم. او چې کله پیسې ولیدې مال یې ولیده بس بیا خیري شروع کړې. خیري بیا ځان ته کولې، عجبه یې راویستل وه. قرآن کې راځي ولکنه اخلد الى الارض واتبع هواه، د دنیا ته میدان وکړو او د خپل خواهش تابعداري شروع کړه، نو فکان من الغاوین د ګمراهانو نه شو. اول سم سړی او لوی عالم او مستجاب الدعوات دعاګانې به قبلېدې، خو چې کله هغه تورات د تورات حافظ و عالم چې کله په هغې باندې عمل نه کوو جو بیا سپی جوړ کړو. سپی مثله کمثل الکلب، دا د مثال په شان د سپي و. که سپی ته پرېږدي هغه بیا هو کېږي او که ته نه پرېږدي هغه بیا هو کېږي او ژبه یې راویستلې، نو د ده هم دا ژبه راوتې وه. نو سفیان ثوري رحمت الله علیه هغه وایي چې فهم د قرآن او د دنیا معمولي څیز باندې اشتغال چې هغې باندې سړی ځان مشغوله کوي، دا په یو زړه کې چې د مؤمن په زړه کې دا دواړه نه ژبه کېږي. یو هم سړی په قرآن باندې پوه شي، یو هم د دنیا سوچ او فکر دغسې نه کېږي. وهم دا دی چې ایمان کامل په الله باندې، د الله په وعدو باندې، د الله په وعید باندې. په دې کې قرآن کې یو دغه مضامین دي که نه، د الله پاک وعدې دي وعید دي، نو دې باندې چې کوم دی ایمان داره ده، قوي ایمانه، نو هله به بیا قرآن ته فایده رسوي. اتم دا دی چې طهارت القلب، دا زړه پاک کړي، زړه پاک کړي. د څه شي نه پاک کړي؟ د زړه صفایي، د حسد نه، د کینې نه، د ضد نه، د بغض نه، د ګنده اخلاقو نه، د دې نه دا زړه پاک کړي، نو هله به د قرآن فهم دته حاصل شي، قرآن ته فایده ورسوي. او یو بعض مفسرینو دې آیت دغه تفسیر کړی چې لا یمسه الا المطهرون، نشي رسېدی قرآن ته مګر پاک خلک، یعنې د قرآن فهم ته هغه خلک رسي چې هغوی زړونه پاک وي. او دویم ظاهري تفسیر هغه تاسو ته معلوم دی چې لا یمسه الا المطهرون، دا نه به مسه کوي دا قرآن مګر پاک خلک، یعنې په بې اودسۍ کې به نه راځي، اودس کې به راځي. او بل باطني دغه تفسیر دی. نهم سبب دا دی چې العزم الجازم، کلکه اراده وکړي چې دا قرآن به ما ته فایده رسوي، هم علما هم عملا هم عقیدتا. قرآن کې دغسې راځي سورة تکویر کې لمن شاء منکم ان یستقیما، څوک استقامت غواړي ځان یې غول غواړي، په دې قرآن باندې الله پاک هغه نیغوي، استقامت ورته نصیب کوي. نو دا په غیر اراده بلري، یقین بلري. بل دا دی چې صبر، دا ټولې خبرې به راځي په صبر باندې. بنده چې علم حاصلوي، عمل کوي، د نفس تزکیه کوي، د بدو اخلاقو نه ځان بچ کوي، نو دا حاله چې صبر اختیار کړي. او قرآن کې هم دا شرط راځي وجعلنا منهم ائمة يهدون بامرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. او ګرځولي موږ د دوی نه امامان د دې بني اسرائیل نه يهدون بامرنا، چې هغوی زموږ په د امر باندې هغه هدایت باندې لارې موندل وه. لما صبروا، کله چې هغوی صبر وکړو، صبر وکانو بآیاتنا یوقنون، او زموږ په آیاتونو باندې یقین لره، نو بیا الله پاک د هغوی نه امامان جوړ کړل، د خلکو پیشواګان، خلکو ته دین کړو. اوس هغه اسباب چې هغې نه سړی ځان منع کړي د دې لپاره چې قرآن ته فایده ورسوي، نو بدعت نه ځان ساتله. بدعت د دین په مقابله کې یو شی دی، الله او د الله رسول تا ته نه ویلي، او ته ځان نه یو کار چې کوم دی هغه جوړ کړې او په دین کې داخل کړې. اکثر دا په بدو کارونو کې نه، په نیکو کارونو کې، نیک کارونه زیادت پکې وکړي په دین کې، دې ته بدعت ویلی کېږي. نو د خدای طرف نه حکم نه او سړی ځان له خبرې پکې ټک کړي ملګري کې، نو دا بدعت دی. دویم چې کوم دی هغه په ګناه باندې اسراف، چې ګناه باندې همیشګري کوي، نو په دې سره فهم د قرآن نه راځي، قرآن نه سړی فایده نشي اخیستی. دریم تکبر دا دی چې هغه حق له دیکه ورکوي، خلق ورته سپک ښکارېږي. قرآن کې راځي سأصرف عن آیاتي الذین یتکبرون فی الارض بغیر الحق،
زه به چې زه به واړم د خپل آیتونو نه هغه کسان چې هغو ځان غټ ګڼي په ځمکه کې او بغیر الحق بغیر د حق نه نو د خدای پاک وایي زه د خپل آیتونو نه اړوم دلته زه د خپل آیتونو څخه هغه نه ورکوم کوم کسان چې هغه لوی کوي تکبري وکړي او که کینی درسونو ته او یا که څه وایي خو هغه د دې لپاره چې د غټ ښکاره شي لوی وکړي نو دغه سړي ته فهم د قرآن هم نه نصیب کېږي او قرآن نه فایده هم نشي اخیستی او څلورم دا دی چې د خواهشاتو تابعداري پنځم د دنیا محبت شپږم چې کوم دی هغه چې ایمان یې کمزوری ایمان به قوي کړي نو هغه به د قرآن نه فایده اخلي اووم دا دی چې تحقیق کمزوری بس یو چا خبره واوري یا یو تفسیر کې یو خبره وویني او بیا په هغې پسې شوی یا وایي زما استاد دا خبره کړه نور تحقیق نه کوي نو په کار دا دی چې د دې خبرې دا خو فلاني تا ته وویل دا خبره صحیح ده او غلطه ده نو اوس زه ترجمه وکړم تاسو دا قرآن بیانوم نو په استاد باندې اعتماد پکار دی خو لکه انسان د خطا کېږي پکې هم نو تاسو یې ګوره کړه دغه چې بل چا دا ترجمه کړه هغه بل عالم هم دغسې خبره کوي په دې تفسیر کې په بل یو تفسیر کې دا خبرې شته او که نه زه په ده پسې روان یم ړوند تقلید دا به نه کوي اتمه دا ده چې د یو مفسر په قول باندې عمل دا خو چې په هغه مخکې کې داخل دی او نهمه خبردار ده چې خپل عقل هغه کامل وګڼي چې زه چې سړی یم زه عاقل سړی یم هوښیار یم دا پوره ده نور دغه ته صورت نشته خبرو ته د چا نه به دا خبرې زده کوو نو دا نهه خبرې چې کوم دي چې د دې نه سړی ځان وساتي نو هله به د قرآن فهم چې کوم دی هغه راځي نو خو بیا نور یو زیاتېږي خو نن دغه پوره دی انشاءالله سبا راوګرځي أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله سبحانه وتعالى أكرمنا ولا تهنا صلى الله عليه وسلم